ایمان پلورونکي 82 برخه د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر دغه ځمکه پیدا کړه، ته یو بل صلاح الدین پر دغه ځمکه پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى اما بعد. ورونه د تیرې برخې په پای کې تاسې واورېدل چې د مارکوني په نوم باندې یو صلیبی سره له دوه ملګرو د هغه خزانې په لټه پسې روان و، او دغه نقشه هم د احمر په نوم باندې یو غدار مسلمان په لاس ورکړې وه. ورونه د تیرې برخې په پای کې تاسې واورېدل چې هغوی یوې او بلې خواته وګرځېدل. اخر یې داسې یوه لاره پیدا کړه چې پیاده پرې تللی سول. ورونه مارکوني اوښان هلته چو کړل او خپل روان سول. غونډۍ را تاو سوې وه. په دې غونډۍ کې پښې کلکې لګول پکار وو، ځکه چې هلته شګې او خاورې وې او د ښویېدو امکان یې لاره. هلته لاره نه وه، بلکې د تللو لپاره ځای و. د ځمکې او غونډیو څخه داسې معلومېده چې دلته د پیړیو څخه څوک نه دي تېر سوي. هغوی چې کله وړاندې ولاړل نو غونډۍ ښکته تللې وه او لاندې لوري ته یې بله غونډۍ وه. هغوی خپل قدمونه کلک کلک کېښودل، خو چپ لوري ته ځمکه وار په وار باندې ژوره کېده. دا یوه ډېره ژوره کنده وه. د هغه ځای څخه د ښویېدو نتیجه مرګ و. د لارې په خوا کې لوړ غر و چې دوی ورسره په خوا کې روان وو. دې خطرناک ګړنګ ته چې راورسېدل نو د مارکوني څخه یو ملګري وکړه: آیا په دې باور لرې چې د فرعون جنازه او مړی به له دې لارې څخه تېر سوی وي؟ مارکوني وویل: احمر درویش همدا لاره راښودلې وه. څومره چې زه په نقشه باندې پوه سوی یم، خو د تېرېدو لاره همدا ده. د فرعون تابوت خامخا له بلې لارې څخه تللی دی، نو هلته لاره باید موږ پیدا کړو. هغه به پټه لاره وي چې شیلیو ګرد او دوړو به اوس بنده کړي وي. که هغه لاره پیدا سوه نو موږ فرعوني هدیرې ته هم رسېدای سو. د مارکوني یو ملګري وویل: که ژوندي پاتې شو نو. مارکوني وویل: زه په دې هکله تاسې ته ډاډ نشم درکولی، دومره درته ویلی شم که خزانه پیدا شوه نو تاسې دواړه به ښه مالدار سئ. وروسته لاره پراخه او ژوره کنده ختمه سوه. اوس هغوی د داسې غونډیو په منځ کې تلل چې لمنې یې سر نښتې وې، خو لږ وړاندې دواړه سره بلکل یو شوې وه. کله چې هلته ورسېدل نو مخ پورته روان سول. چې 100 ګزه وړاندې ولاړل نو یوه کوڅه ورته راغله چې مخکته تللې وه. ورونه هغوی چې ولیدل نو د غرونو څوکې نیغې نیغې پورته تللې وې، ډېرې ویرونکې ښکارېدې. هغوی ښکته روان سول. هغوی په دې کوڅه کې څو ځلې راتاو راتاو شول او بیا یو پراخ ګرد میدان ته ورسېدل. د دې ځای هوا د زغملو نه وه. په غرونو کې یو ډول ځلا معلومېده، ځکه چې هلته په خاوره کې کوم فلز ګډ شوی و. په همدې خاطر ګرمي زیاته وه. هر لوري ته غونډۍ او غرونه وو. یوازې څو ګزه ځای هوار معلومېده. هغوی چې څو ګزه مخکې ولاړل نو بېرته له ویرې څخه په شا راغلل. هلته یوه لویه پراخه کنده وه، شګې پکې ځلېدې. شګه دومره ګرمه وه چې دود ورڅخه پورته کېده او لړزېدې، چې د هغې څخه د کندې ژوروالی نه معلومېده. د دې طبیعي ژورې کندې دواړو خواو ته طبیعي دیوالونه معلومېدل چې نیغ ولاړ وو. ورونه دا د شګو او خاورو غونډۍ چې نیغه ولاړه وه، د هغې پلنوالی د 1 ګز څخه کم و. ځینې برخې ډېرې نرۍ وې چې تېرېدل ورباندې ګران و. که مارکوني بلې غاړې ته تېرېدل غوښتل نو همدا یوازینۍ لاره وه چې د پل صراط په شان مشهور. د هغې اوږدوالی تر 50 ګزه پورې او پلنوالی یې تر 1 ګز کم او لاندې ورڅخه ډېر ژور ګړنګ و. د مارکوني یو ملګري وویل: د دې دیوال په سر د تېرېدو څخه برسېره د ځان وژنې نورې اسانه لارې هم شته. مارکوني وویل: خزانې په لاره کې پرتې نه وي، موږ به د همدې لارې څخه بلې غاړې ته ځان رسوو. خو د مارکوني دویم ملګري وویل: که وښویېدو نو جهنم ته به ورسېږو. مارکوني وویل: آیا موږ او تاسې په صلیب باندې قسم نه وخوړلی چې د صلیب د عزت ساتلو او د اسلام د بیخ ویستلو لپاره به هر ډول قرباني او سرښندنې ته چمتو کېږو؟
آیا د جګړې په میدان کې زموږ ملګري خپل ځانونه نه قربانوي؟ زه د بې زړه خلکو په څېر احمر درویش ته بېرته ورتللی او هغو ته ویلی شم چې د څو پیړیو په تېرېدو سره اوس ټولې لارې ګودرې بندې شوي دي. کوم ځای چې ویاله وه اوس هغه کمرونه او ډبرې دي. نقشه چې کوم ځای کې کمرونه او ډبرې ښکاره کوي هلته اوس هېڅ هم نشته. خو زه هم ویرېږم. زه بې زړهتوب ښایم. زه دروغ نه وایم. زه د خپل زړه په مقابل کې جګړه کوم. زما ویره زیاته نه کړي ملګرو. که تاسې زما سره ملګرتیا نه کوئ نو تاسې د صلیب سره خیانت کوئ چې د دې سزا به ډېره خطرناکه وي. زه اوس تاسې څخه مخکې روان یم. خو ملګرو په کوم ځای کې چې د ښویېدو خطر وي هلته لکه د آس په شا باندې کښېنئ همداسې کښېنئ او مخ په وړاندې باندې حرکت کوئ. هلته پلنوالی دومره کم و چې تلل ورباندې شونې نه و. مارکونه کېناست لکه د آس په شا چې ناست وي. بیا هغه لږ لږ مخ په وړاندې باندې ځان ښویاوه. د دیوال پلنوالی کم او ګرېده. مارکونې لاندې وښویېده. د هغه پسې دویم ملګری هم لاندې راښکته شو. ناڅاپه د درېیم ملګري خطرناک او ډارونکی اواز راغی. مارکونې ما ونیسه. خو هغه ته هېڅ څوک ونه رسېدل. هغه یو لوري ته ځوړند سوی و. د تکیا د نشتوالي په سبب هغه لاندې پرېوت. د هغه چیغې اورېدل کېدې چې وار په وار لرې کېدې. بیا یو ډب غوندې واورېدل شو او چیغې بندې شوې. وروڼه نتیجه څرګنده وه. مارکونې لاندې وکتل خو هېڅ ورته نه ښکارېدل. د مړ کېدونکي صلیبي اوازونو اوس هم په هغه کمرو کې انګازې کولې. وروڼه دویم ملګري یې وپوښتل زه په داسې مرګ ځان وژل نه غواړم. مارکونې هغه ډاډه کړ او مخ په وړاندې ولاړ. دیوال مخ پورته جګېده. مارکونې په ناسته ناسته ښویېده. د ژړا اوازونه هلته اورېدل کېدل. د لوېدلي او مړه شوي ملګري چیغې هم د کمرونو او غرونو په منځ کې داسې زمزمه کېدې لکه چې د مرګ سوری په دوی باندې هم راخپروي. لږ وروسته دیوال بیا پلن شو. مارکونې شاته د خپل ملګري لاس ونیو خو له دې څخه مخکې هغوی نور ډاډه تللی شول. خو د هوا څپې دومره تیزې وې چې ځان کنټرولول پکې ګران و. هغوی په کراره روان وو تر دې چې دیوال ختم شو. مخکې ډبرې او کمرونه سخت وو. د دوه کمرونو ترمنځ تنګه لار ده چې دواړه پکې ورننوتل. د مارکونې څخه خپل ملګري وپوښتل جایفر بیا هېڅ کله لیدلی نه شو؟ هغه به ضرور مړ شوی. مارکونې هغه ته وکتل افسوس یې وکړ او بیا سر وښوراوه چې نه. د مارکونې په سترګو کې اوښکې ډنډې شوې. هغه د څه ویلو څخه پرته د خپل ملګري په اوږه باندې لاس وټپوه او مخ په وړاندې روان شو. دا هم یوه کوڅه وه چې لږ لږ پرخېده. مارکونې خپل ملګري ته وویل موږ نیکمرغه یو. هر چیرې چې ځو یوه لاره مخې ته راځي. که ډېرې لارې وای نو بیا د غلطېدو امکان زیات و. دا کوڅه هم ختمه شوه. مخکې ځای پراخېده او ډېر زیات پراخ شو. ځمکه نوره پورته ختلې وه. هوا تر اوسه پورې تیزه چلېده. وروڼه مارکونې په دې نه پوهېده چې دوی دې خطرناکې سیمې ته څومره ننوتې دي. هغه دومره پوهېده چې د نورې دنیا سره د ده اړیکې شکېدلې دي. هغه د صلیب لپاره لیونی سوی و. د فرعون د خزانې څخه د هغه یوازینی مقصد دا و چې په دې دولت باندې مسلمانان واخلي او اسلامي هېواد پرې تباه او برباد کړي. په ټوله نړۍ باندې د صلیب حکومت او واکمني راسي. هغه د خپل ویرېدلي ملګري سره مخ په وړاندې روان و. د هوا څپې له هماغه لوري څخه راتلې. د غرونو څوکې یو له بل څخه لرې کېدې او اسمان څرګندېده. هغوی همداسې پورته روان وو. هغه ودرېده او بیا خپل ملګري ته وویل په هوا کې چې کوم بوی دی هغه د دښتې او صحرا نه ښکاري. ملګري مارکونې ته وویل ستا دماغ خراب سوي دي. په دښته کې چې د دښتې او صحرا بوی نه وي نو د څه بوی وي؟ ته ایټالوی یې. شاید تا به د خپل کور بوی حس کړی وي. خو وروڼه مارکونې بیا په بل فکر کې و. هغې هوا بوی کاوه. هغه خپل ملګري ته وویل ته رښتیا وایه شاید دښتې زما دماغ خراب کړي وي. دلته اوبه نشته. زه دلته د شین چمن د خرما د ونو او اوبو بوی حس کوم. زه د داسې بوی سره بالکل بلد او اشنا یم. دا زما تجربه ده. داسې ښکاري چې ماته د خپلې شامې حس دوکه راکوي. دلته د اوبو یو څاڅکی هم نه پیدا کېږي. ملګري لاس ونیو او بیا ورته وویل مارکونې زه هم یو بوی حس کوم. د مرګ بوی. ما ته مرګ نږدې کېدونکی ښکاري. راځه چې په کومه لاره راغلي یو په هماغه لاره بېرته ولاړ شو. که ته دا فکر کوې چې زه ډارن او ویرونکی یم نو ما د جګړې میدان ته ولېږه. د 100 مسلمانانو د وژلو څخه مخکې نه مړ کېږم.
خورونو مارکوني زیات خبرې کوونکی سړی نه و. هغه د خپل ملګري په اوږه باندې لاس کېښود او یې ویل موږ 100 مسلمانان نه بلکې په زرګونو مسلمانان وژنو خو خپله به ژوندي پاتې وو. هغه خپل ملګری له ځانه سره یو ځای کړ او بیا مخ پورته روان شو. ځمکه په کراره پورته کېده. د لمر سترګه وړاندې تللې وه. په دې حالت کې سوري هم اوږده شوي وو. هغوی ډېر زیات ستړي شوي وو. هغوی همداسې مخ په وړاندې تلل چې بالاخره لوړې څوکې ته ورسېدل. شګو د هغوی سترګې پټې کړې وې. مارکوني خپلې سترګې وموښلې او بیا یې ولیدل مخکې لاره ښکته سوې وه او کوچنۍ غونډیانې وې. ورونو دوی په همدې سفر د خزانې په لټون پسې روان دي. هغه خپل ملګري ته په دې حالت کې اواز وکړ او کېناست. بیا یې وویل که ته د شګلنې دښتې په اړه څه معلومات لرې نو تا ته به څرګنده وي چې په دښته کې سرب معلومیږي. ورونو سرب د سترګو غلطۍ ته وایي. که تاسې لیدلي وي په پاخه سړک باندې چې موټر روان وي مخې ته دا پوخ سړک داسې ښکاري لکه د شیشې په څېر پړکه کوي. دې پړکې ته سرب وایي. نو هغه خپل ملګري ته اواز وکړ او ورته ویې ویل که ته د شګلنې دښتې په اړه باندې څه معلومات لرې نو تا ته به څرګنده وي چې په دښته کې سراب معلومیږي. مخامخ وګوره چې دلته خو سراب نه ښکاري. د هغه ملګري وکتل سترګې یې پټې کړې بیا یې خلاصې کړې او په غور سره یې وکتل. ویې ویل دا سراب نه شي کېدی. هغه رښتیا هم سراب نه و. هغوی د څو خرماو سرونه او څوکې ولیدې پاڼې یې شنې وې. خو د لمر سترګه په دې حالاتو کې غرونو ته نږدې سوه. د مارکوني نفس وسوځېده. د هغه ملګري خپلې پښې په ځان پسې راکشولې. خو مارکوني یو دم په شا باندې را روان سو لکه یو ډارونکی شی یې شیندلی وي. خو ملګری یې ورسره ونیښل او په حیرانتیا سره یې ورته کتل. هغوی په خپلو سترګو باور نه شو کولی. هلته یو لوی او پراخه میدان ولیدل چې 1 میل یې پلنوالی و. د هغې شاوخوا طبیعي دیوالونه وو. دا میدان تک شین چې لوړ او ژور و. هلته د خرماوو ډېرې ونې او اوبه ښې پرېمانه وې. په دې جهنم کې دا شین ځای غولونکی معلومېده. د همدې برخې او سیمې بوی مارکوني حس کړی و. مارکوني ته له دې څخه وړاندې داسې غونډۍ څرګندېدې چې د ډبرینو تختو څخه جوړې شوې وې چې تور رنګ یې درلود. د لرې څخه دا غرونه نه ښکارېدل او د شنې سیمې خو چا تصور هم نسوای کولی. مارکوني سمدستي کېناست او خپل ملګری هم کېناست. هغه حیرانونکي شیان ولیدل. دا 2 انسانان چې په لاندې میدان کې په دې لوري را روان وو. هغوی بالکل لوڅ او لغړ وو. د هغوی رنګونه بادامي وو. خو له بل لوري نه یوه ښځه را پیدا شوه چې مخالف لوري ته روانه وه. هغه هم لوڅ او لغړه وه. د هغې ویښتان خپاره او تر ملا پورې رسېدل. د شکل او صورت څخه دا انسانان وحشي او ځنګلي نه معلومېدل. خو مارکوني په دې حیرانونکي حالت کې خپل ملګري ته وویل دا بد روحونه دي. دا انسانان نه شي کېدی. ملګري وویل مارکوني راځه چې د دې ځای څخه وتښتو. دوی موږ ژوندي نه پرېږدي. مارکوني سره له دې چې هغوی یې بد روحونه بلل خو بیا یې هم ویل چې کېدای شي انسانان وي. هغه دا خبره باوري کوله چې آیا دا انسانان دي او که نه. د مارکوني 3 ماشومان تر سترګو شول چې یو په بل پسې منډې وهلې نو د هغوی د حرکتونو څخه داسې څرګندېدله چې انسانان دي. نو خپل ملګري ته یې وویل دا انسانان دي ځکه زموږ په شان باندې په ځمکه باندې روان دي. مارکوني څملاست او په سینه هغه لوري ته وروښوید. د هغه ملګری هم ورسره څملاست. هغوی چې له کوم لوري کتل هغه دیوال عمودي نه بلکې مایل غوندې و. د مارکوني ملګري د مخکې کېدو کوښښ کاوه چې یو دم وښویده او ښکته ولوېده. خو وروڼو د هغه ژور ځای څخه راپورته کېدل شونې نه و. مارکوني شاته وښویده او د داسې غونډۍ شاته پټ شو چې لاندې هغه ملګری چې لوېدلی و هغه ځای ښه لیدلی شو. صلیبی چې کوم ځای ته لوېدلی و هغه څه 40 ګزه لاندې و چې مایل غوندې و. د کندې په څېر نه و. مارکوني خپل ملګری لیده چې د راختلو کوښښ کوي خو مارکوني د هغه سره هیڅ ډول مرسته نه سوای کولی. هغه 2 لغړ انسانان چې دې لوري ته را روان ول نو اوس یې را منډه کړه. مارکوني هغوی دواړه په منډه باندې ولیدل خو ملګرو یې هغوی نه لیدل. مارکوني هغه ته اواز نه شو کولی ځکه هغه نه غوښتل چې خپل ځان هم رسوا کړي. لغړو انسانانو د مارکوني ملګری د شال لوري کلک کړ. د هغه سره توره او یو خنجر و خو د هغې د راویستلو وخت ورته پیدا نه سو. هغوی را چپا کړ. هغه ښځه چې بل لوري ته تلله هغې هم را منډه کړه
ماشومان هم راورسېدل. هغوی په خپله ژبه چاته اوازونه وکړل. د نامعلوم ځای څخه لس 12 لغړ انسانان را په منډه شول. خو د دغو لغړو انسانانو له ډلې څخه یو د مارکوني د ملګري څخه توره واخیسته او د هغه غاړه یې پرې کړه. ټول لغړ انسانان په ګډا او نڅا شول. هغوی هم خندل او هم یې څه زمزمه کول. په دې وخت کې یو بوډا سړی را پیدا شو. د هغه سره د خپل قد په اندازه امسا وه. کله چې نورو هغه ولیده ټول یې ولوري ته شول. دا بوډا هم لغړ و. د هغه د امسا په څوکه باندې د 2 مارانو سرونه جوړ شوي وو. دا د فرعونیانو ځانګړې نښانې وې. بوډا د مارکوني د ملګري په بدن لاس کېښود. هغه اوس نه رپېده ځکه چې مړ شوی. بوډا خپل یو لاس په هوا کې پورته کړ او څه یې وویل. د دې سره ټول کسان چې هلته راټول شوي وو سجده پرېوتل. بوډا له هماغسې څه ویل. هغه بیا لاس پورته کړ نو ټول د سجدې څخه راپورته شول او ودرېدل. هغو خلکو بوډا ته اشاره وکړه چې دا د دې ځای څخه راښویېدلی دی. بیا مړی پورته کړ او لاړل. خو ورونو مارکوني په دې باندې بیرېده چې دا خلک پورته رانسي او زما د نیولو کوښښ ونه کړي. خو هغه خلک د خپلو کورو په طرف لاړل. په دې حالت کې مازدیګر شوی و او د لمر سترګه هم لږه ده. مارکوني مرګ ومانه او دا پرېکړه یې وکړه چې د دې خلکو راز معلوم کړي. 2 ساعته وروسته هغه په یو لاس کې توره او په بل لاس کې خنجر و او روان شو. هغه همداسې په پورته او لوړه برخه په هغه لوري روان و په کوم لوري چې د هغه د ملګري مړی ولاړ شوی. ورونو هلته پاس هېڅ خبره هم نه وه. هر لوري ته ویرونکې چوپتیا وه. هغه ښي چپ او شاته کتل او مخ په وړاندې روان و. خو په دغه وخت کې هغه خپ خپ اوازونه واورېدل. چې کله هغه اوازونه پورته شول نو ترانې او نغمې زمزمه کېدې. مارکوني د اوازونو په لوري ورغی نو هلته بل شان حالت ولید. ورونو هلته یو لوی شین چمن و چې مشعلونه او رڼاګانې بلې وې. په هغې کې نږدې 20 یا 25 نارینه ښځې او ماشومان کراره کراره نڅېدل او نغمې یې ویلې. د هغوی په منځ کې ډېر زیات اور لمبې وهلې. د دې اور په خوا کې د یو انسان مړی د ځمکې سره موازي ځوړند شوی چې هغه یې اور ته د کباب کولو لپاره تاواوه. دا مړی د مارکوني ملګری و چې هغو انسانانو کباباوه. خو په دغه حالت کې مارکوني دغه زړه بوږنوونکي حالت همداسې حیران کتل. بیا هغه ولیدل چې بوډا سړي د کباب شوي مړي څخه غوښه راپرې کړه او په نورو خلکو یې وویشل. د دې بوږنوونکي حالت تر لیدلو وروسته د مارکوني زړه مات شو او بېرته هغه لور ته وګرځېد له کوم لوري څخه چې راغلی و. هغه ته اوس لاره معلومه وه خو په احتیاط سره روان و. هغه بیا هماغه دیوال ته ورسېده چې هغه دیوال د کندې په غاړه تېر شوی و چې د دې یو ملګری هم یې کندې ته لوېدلی و. کله چې هغه د خپل ملګري د لوېدلو ځای ته ورسېد نو لاندې یې د غورېدو اوازونه واورېدل. هغه په دې پوه شو چې لیوان او ځناور د هغه د ملګري مړی خوري. خو ورونو د هغه بل ملګری انسانانو وخوړ. اوس هوا تیزه نه وه. هغه په ښویېدو مخکې ولاړ او له دیوال څخه تېر شو. د شپې په آخري برخه کې هغه ځای ته ورسېد چیرې چې د هغوی 3 واړه اوښان ولاړ وو. هغه دومره هم ونه کړل چې اوبه یې څښلې وای. سمدستي په یو اوښ باندې سپور شو او د نور اوښان یې له ځانه سره روان کړل. ورونه د مارکوني 2 ملګري خو دلته ختم شول او مارکوني هم دا حالت ټول وڅېړل او ورته معلوم شو. سبا ماښام مارکوني د یو لوی سوداګر په شکل په قاهره کې د احمر درویش کور ته ننوت. احمر چې کله هغه ولید نو پوښتنه یې ځینې وکړه. ته یوازې راغلی یې؟ 2 نور ملګري دې څه شول؟ مارکوني د ځواب په ځای باندې په کراره کېناست. د هغه حواس پر ځای نه و. خو هغه احمر درویش راوست او خپل مخې ته کېناوه. بیا ورته ټوله کیسه ټکي په ټکي وکړه. احمر درویش د مارکوني په 2 ملګرو هېڅ افسوس او غم ونه کړ. کله چې احمر درویش دا واورېدل چې د مارکوني یو ملګری سړی خورو وخوړ نو هغه د خوشحالۍ څخه په ګډا شو او یې پوښتل آیا تا پخپله ولیدل چې د هغوی په بدن جامې نه وې او د بوډا په امسا باندې د 2 مارانو سرونه جوړ شوي وو؟ آیا تا ښه په غور سره وکتل چې هغوی زموږ د یو کس غوښه خوړله؟ مارکوني وویل زه د خوب خبرې نه درته کوم. په ما چې څه تېر شوي دي هغه درته بیانوم او ته راته خاندې. احمر درویش راپورته شو او له ډېرې خوشحالۍ څخه د مارکوني په اوږه باندې لاس کېښود. هغه یې وښوراو او بیا یې وویل نقشې همدا بیانول کوم چې ته یې بیانوې. مارکوني تا راز پیدا کړی
همدا خلک دي چې زه ورپسې لوغړن وم. دا قوم او اولس له پیړیو څخه همدلته پراته دي. د هغوی په خیال کې هم دا نه راتلل چې هغوی به د انسان د غوښې خوړلو لپاره هم یو وخت مجبوره کېږي. ته دا لیکنې نشې لوستلی، ما لوستلي دي. وایي چې د خزانو ساتنه ماران کوي، خو زما د هدیرې ساتنه به انسانان کوي چې د پیړیو څخه وروسته به ځناور او څیرونکي وګرځي. زما د هدیرې سیمې ته چې هر څوک ننوځي هغه به د همدې ساتونکو انسانانو لخوا څخه خوړل کېږي. د وخت په تېرېدو به هغوی لوڅ او لغړ شي، خو کوم ځای چې ما خوښ کړی هغه به یې ستورونه پټوي. د باندې انسانان به د هغو ښځې نشي لیدلی. څوک چې ورته وګوري هغه به ژوندی نشي خلاصېدی. وروڼو، احمر دې هغه خط دا ټولې خبرې دته وکړې چې په هغه خط او نقشه کې هغه فرعون چې دلته مړ سوی دغه شیان یې لیکلي. مارکوني وویل زه خو ژوندی راغلی یم. احمد درویش وویل د دې په خاطر چې ته لاندې نه وې تللی، تا چې هلته د تورو تختو غرونه لیدلي، په همدې ځای کې د فرعون مړی او خزانه ځای پر ځای شوی، او دا لغړ انسانان د فرعون له وخت څخه د دې ځای پیره او ساتنه کوي. هغوی پیدا کېږي او مړه کېږي. د 11 پیړیو څخه دوی همدلته اوسېږي. زه په دې نه پوهېږم چې دوی څه ډول ژوندي پاتې کېږي. شاید هغوی به د دښتې او څیرونکو ځناورو په شان د انسانانو ښکار کوي او بیا به یې خوري. هلته اوبه زیاتې دي، خرماګانې ښې پرېمانه شته. د هغوی ژوندي پاتې کېدل حیرانوونکي نه دي. هغوی اوس هم فرعونیان خپل خدایان ګڼي. که د هغوی عقیده بدله شوې وای نو هلته بیا نه پاتې کېدل. آیا تا د هغوی سره کومه وسله ولیده؟ مارکوني وویل ما هېڅ ورسره ونه لیدل. د شپې چې کله هغوی سره یو ځای شول نو 25 کسان برابرېدل. احمد درویش وویل د دې څخه هغوی زیات نشي کېدای. مارکوني وویل هو، ما د هغوی سره 2 اوښان هم ولیدل. کېدای شي چې ډېر به وي، خو ما ورسره یوازې 2 ولیدل. احمد درویش وویل نو بیا هغوی حتما د باندې هم راوځي. هغوی خامخا د باندې راوځي. هغوی به د مسافرانو د نیولو او ښکار کولو لپاره راوځي. واوره مارکوني، هلته کومه نیغه او هواره لاره شته چې هغوی پرې راوځي او بیا بیرته ځي؟ دا به د غرونو پټه لاره وي. ما چې تا ته کومه لاره وښودله هغه د تللو راتللو لاره نه ده. هلته کومه روغه او اسانه لاره شته چې د دې سړي خورو څخه معلومېدای شي؟ ما د دې لپاره لاره او چل برابر کړی دی. لاره دا ده چې هلته برید او حمله وشي. د هغه کمر څخه باید 2 کسان ښکته ولوېږي او قرباني ورکړي. آیا د دې کسان د وژلو او ژوندي نیولو لپاره ستا څومره کسان پکارېږي؟ تر ټولو لږ کسان ووایه، ته به د هغوی لارښود یې. ورونو، غدار احمر دغه صلیبي ته دا خبرې کوي او ورته وایي چې 100 کسان دې پکار دي چې په هغه ځای باندې حمله وکړي او خزانه لاسته راوړي. ورونو، دا چې مارکوني به دغه خزانې ته بیا په کوم شکل سره ورځي؟ آیا هغه خزانه به په لاس باندې ورسي؟ او څه فکر کوي چې هلته به د سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله په تاریخ کې نورې کومې عجیبې له پند او عبرت څخه ډکې پېښې رامنځته کېږي؟ دې او د دې ته ورته پوښتنو ځواب سره له ګټورو تبصرو پر روانو